أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ده دي اسلام بوليش انتر من توسط ببار ولما ودو دي مية دي ميرا وده ده دي ماشي زور ده دي زبي وبس چتا ودونا دي طول دي خده پا خير سلو کی وچتا دي خوشولو سي عبودو سي علا دي بچهو کی طول بچهو کی برکتونو کی دي والا دي بکی دیر دیر خوشولے رو والی خوشولے دي علا تل رو والی پا هار سي کی دي خوشولے رو والی ده دي مية دي پر خوشي خبر ده وبس چا پس زلار مود علا دي پورا کی ويا جي اسلام درنا طول تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من سلام دكتور غلوم الأوبر إن شاء الله بس كتير أمانة نعم كمول ميرا بتوسا كيلوواتو كي نبوني بكالورا بوني ووري بيا بيا كنا بعد بوني داو كوفا السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان سلام ده پټولو په سلمانونو باندې خو د میادي وره غاده حضرت علي خان او غاده ودا ده کنه نو درته ده نو خام او ته انوایټ کړی دي چې راشه او تاسو کابر نسیم کې رغلی وي خو ته څه رغلی ده په سپټه په کورو دو اجي اسلام فاونډيشن موږ نه پټون وسی خبره سکی نو زه ده ته مډر سو پاتې او ډیر مو ته یو نو ریسپیکټ ده په هغه شاو راسو به نور نه چوکا Это случай с опущением.
بس مبارك شرطولو سنجر شيكرا نهارده السلام عليكم بلا السلام عليكم سلامونا ارشاد ارسوك جيبوري سلامونا سنجر شيكرا الحمد لله السلام عليكم درا نوبي درا دي اسمي ودنه ويميا تقبل ديدي روم براشي دي روم براشي كل بيبل دي براشي جزاك الله خير نراوك في غابه في كار بسم الله الرحمن الرحيم ز دوي عليك ودره او ز طول تش سوكر غلي دي او سوكر روسي ودي موتر ما طول وتا او مرا مبارك تشي ورودي شي بخبل افارو تش بخا بس او بي بخلو رواني وبس الله تعالى دي طول دي نيو سرا د چاچ ودونه کړی دی او کوي یا الله ته ټول جوړه خوشاله کی او بودی کی او به غمونه مارولې بولا تعالی دې رحم فضل وکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم دراس تری ماش تری ماش دې په نوم ما دې ونه نه کړو چې نه کار پلیز سيدي كان خير هو ده هو ده كان بيقول لا فاضل السلام عليكم ما سنجي شي كارولي ساي سنجي شي خبر اخو انا آمين.
ما شاء الله.
و درست به اتی ایلا شروع که بکنم و تبه کورو کرد اینشالا اینشالا شروع که اگه شدی ایلا شروع که کنم اگه دی پرا مرا سردار جای سریم منسیه ده کنم بیمار در بسخت کنم اگه دی پرا دوله شد کنم بودیر حالا دی کاجه نا اگه اسماعیل ده بزنگم کشو شو که اگه امی اچرمین سیده ویجی کنی من نترم سیو ویا آمین آمین اللہ دی خبری بیو کنه در آسان خوش بی شبی بسرور تا سلمون امیر در بابا